دوباره دلت نمشتفى دنيا من دوار ديك درود كريشتا دوباره دلت قدر نمو آردن کو سسپام راڑو دا الحاج مولوی محمد یاسین فهم صاحب و اصلاحی بیانتا فده لشی دا پایتر شبور اصرا مانو وسی سنگنم پگری وان کردگیرو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني منوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روختيا وخوشالي دپاك ربنا وعلم و دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع د لیلة القدر فضیلات او د هغې خصوصیات. قدرمن اوریدونکو د روژې په مبارکه میاشت کې په آخري لسیزه کې داسې یوه شپه ده چې هغه الله رب العزت د زر میاشتو نه غوره او بهتره ګرځولې. نو که په دې شپه باندې زموږ یوه مسلمانه مور همدارنګه یوه مسلمانه خور یا زموږ یو مسلمان ورور پاڅېږي د الله رب العزت په عبادت او د الله په طاعت باندې ځان مشغوله کړي، الله رب العزت به دې ته د زر میاشتو عبادت نه دې اجر و ثواب ورکوي. د الله رب العزت په کلام کې د لیلة القدر درې خصوصیات بیان شوي دي. اول خصوصیت د دې شپې دا دی چې الله رب العزت په دې برکتناکه شپه کې قرآن نازل کړی دی، لکه چې الله فرمایي انا انزلناه فی لیلة القدر، بېشکه موږ نازل کړی دی دا قرآن په شپه د قدر کې. په دې باندې باید پوه شو چې د قرآن کریم نزول دوه ځلې شوی. یو ځل نزول د قرآن د لوح محفوظ نه تر آسمان د دنیا پورې، دا دفعتن شوی دی او دا د قدر په شپه شوی دی چې دې ته په عربي کې انزال وایي. په دویم ځل باندې د قرآن کریم نزول د سماع دنیا نه په واسطه د جبرائیل علیه الصلاة والسلام په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د درویشت کلو په موده کې شوی چې دې ته په عربي کې تنزیل وایي. نو به هر حال قدرمنو اوریدونکو د قرآن کریم نزول دفعتن هغه د قدر په شپه کې شوی دی. نو په دې برکتناکه شپه کې د قرآن کریم په شان عظیم شان کتاب نازل شو، او قرآن داسې برکتناک کتاب دی چې د چا قرآن سره څومره هم تعلق وي، په کوم اعتبار سره چې هم وي، د هغه مقام او شان به الله اوچتوي او الله رب العزت به هغه ته یو ځانګړی امتیاز او خصوصیت ورکوي. قرآن چې په کومه میاشت کې نازل شوی دی د هغې میاشتې مقام الله رب العزت د کال په یولسو میاشتو باندې اوچت کړی دی. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، الله وایي د رمضان میاشت هغه میاشت ده چې په دې کې قرآن نازل شوی دی. رسول الله وایي سید الشهور شهر رمضان، قرآن چې په کومه شپه کې نازل شو د هغې شپې مقام الله رب العزت د کال د ټولو شپو نه افضل او غوره که، چې هغه د قدر شپه ده. انا انزلناه فی لیلة القدر، قرآن چې په کومه ژبه کې نازل شوی د هغې مقام الله رب العزت د دنیا د ټولو ژبو نه غوره کړی دی. دای د دنیا د ټولو ژبو سرداره جوړه کړه چې هغه عربي ژبه ده. الله رب العزت د دنیا ټولو ژبو نه بهتره جوړه کړې او وایي چې انا انزلناه قرآنا عربیا، بېشکه موږ نازل کړی دا کتاب چې هغه قرآن دی او په عربي ژبه باندې دی. همدارنګه چې قرآن په کومه ځمکه نازل شوی چې هغه د مکې او مدینې ځمکه ده، د هغې مقام الله رب العزت د ټولو ځمکو نه اوچت کړی. قرآن چې په کومه زمانه کې نازل شوی هغه زمانه او هغه وقت د ټولو زمانونو نه غوره او بهتره ده، هغه دور د ټولو دورونو نه بهتر دی، لکه چې رسول الله فرمایي خیر القرون قرنی
ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. قرآن چې کومې فرشتې راوړی دی د هغې فرشتې مرتبه او شان د ټولو فرشتو نه اوچته ده او هغه د ټولو فرشتو سرداره ده. لکه چې الله وایي نزله به روح الامین، قرآن چې په کوم پیغمبر باندې نازل شو د دې پیغمبر هم الله تعالی د ټولو کائناتو نه اوچت کړی. قرآن چې په کوم امت باندې نازل شو هغې ته د خیر الامم خطاب شوی دی. الله پاک دا امت د ټولو تیر شو امتونو نه بهتر جوړ کړی، لکه چې فرمایي کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. قرآن چې کوم کس په خپلو سینو کې محفوظ که د دغه حافظ قرآن مقام الله پاک اوچت کړی. رسول الله فرمایی یقال لصاحب القرآن اقرأ وارتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا فإن منزلتک عند آخر آیت تقرأها. نو جنت ته د داخلېدو په وخت به حافظ د قرآن ته وویل شي ته د الحمدو نه قرآن شروع کړه او قرآن لوله او د جنت په منزلونو باندې خیجه. ټول سرمایهداران، ټول پادشاهان، ټول وزیران او ټول هغه کسان چې هغو د الله د اوامرو نه سرکشي کړې ده هغه به په تعجب سره ګوري چاته به دا عزت الله نه ورکوي. دا عزت به الله ربالعزت هغه کسانو ته ورکوي چې هغو خپل ژوند په مسکنات او په فقر کې تیر کړی. تل لپاره به په خاورو او په پوزکیو باندې ناست ول، د الله کلام به یادوه. الله دا عزت هغه کسانو ته ورکوي چې هغو ته به مفسدینو په دنیا کې د حقارت په سترګه کتل. حتی دې خلکو سره به خبرې کول عیب ګڼه، هغو ته به قسمه قسم طعنې ورکولې، خو دې حافظ د قرآن ته به الله دا عزت ورکوي او الله به ورته وایي ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا. داسې په آرام آرام او په مزه مزه په شوق وایه لکه څنګه چې تا به قرآن په دنیا کې ویل، او کوم ځای چې د قرآن آخري آیت ختم شي هغه به ستا مرتبه وي، هغه به ستا مقام وي. او کوم کس چې په خپلو سینو کې قرآن محفوظ ساتلی وي د هغې مور و پلار ته به داسې تاج اغوستلی شي چې د هغې ترک او د هغې رڼا به د مر رڼا هم نشي کولی. د لسو داسې سړو چې په هغو به جهنم واجب شوی د هغو په حق کې به د حافظ قرآن سفارش او شفاعت قبلولی شي. په دنیا کې چې کم کس د مرګ نه د چا په سفارش او د چا په شفاعت باندې خلاص وي نو دې کس ته به څومره لوی عزت وي، په آخرت کې به د جهنم نه د خلاصولو اعزاز الله ربالعزت حافظ د قرآن ته ورکوي، بل چا ته به یې نه ورکوي. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم افسوس دی په دې خبره چې نن مسلمان قرآن پریښی دی. په دې پوهیدل او په دې باندې عمل کول خو ډیره لرې خبره ده. مسلمان د قرآن لستل او د قرآن ویل هم پریښی دی، بس قرآن سره صرف یو رسمی تعلق پاتې شوی دی چې هغه یې په ښایسته کپړو کې تړلی وي او په اوچته انواری کې ایښی وي او په هغو باندې خاورې پرتې دي. کله چې یو کس وفات کیږي نو بیا قرآن رواخلي، د هغه سر ته کینی، سورت یاسین وایي چې الله ربالعزت د دې روح په آسانی سره اوباسي. همدارنګه چې کله دریمه اومه او څلویښتمه وي نو قاریان او حافظان راوغواړي د پیسو په مقابل کې په هغو باندې ختم وکړي. د قرآن حق په دې باندې نه ادا کیږي. په قرآن باندې عمل هم وکړئ، د قرآن ختم هم وکړئ، په قرآن باندې عمل وکړئ. همدارنګه قرآن د هغه چا چې روح یې وزي قریب الموت د هغه په سر یې ولولئ. په یو رسمي تعلق د قرآن سره مه ساتئ چې صرف د ختم په وخت کې او د جنازو په وخت کې قرآن یاد وي، بل وخت هم یاد نه وي. همدارنګه چې کله کور جوړ شي نو د قرآن ختم وکړي د برکت لپاره ښه خبره ده. چې کله دوکان جوړ شي د قرآن ختم وکړي د برکت لپاره ښه خبره ده. خو بیا په کور کې هلته د هغه نه مخکې هغه د ټولو فحشاو منبع راوړي، هلته کښېني، په هغه کې سریال او فلمونه ګوري. همدارنګه په دوکان کې نو هغه برکت چیرته پاتې شو؟ آیا قرآن صرف د دې لپاره راغلی و؟ آیا د صحابه و کرامو په زمانه کې، د محمد رسول الله په زمانه کې قرآن صرف د دې کارونو لپاره استعمالېده؟ دا وکئ، په کور کې ختم هم وکئ، په دوکان کې هم ختم وکئ، د مړي په سر هم قرآن ولولئ، خو د دې تر څنګ په قرآن باندې عمل هم وکئ. تاسې وګورئ چې په یو لوی کلي کې
چې په هغې کې به ډاکتر هم وي، انجینر به پکې هم وي، په هغې کې به ساینسدان هم وي، په هغې کې به سوداګر او تاجر هم وي. خو چې کله په جومات کې د ختم ضرورت وي، داسې به څوک نه وي چې هغه راشي ودرېږي او خلکو ته ختم ورکړي. حافظ به هم د بل ځای نه راوستلی شي او همدارنګه فاتح به هم د بل ځای نه راوستلی شي. الله ربالعزت دې په موږ باندې رحم وکړي. الله دې موږ ته توفیق د دې راکړي چې قرآن یاد کړو او د دې تر څنګ د الله ربالعزت په کلام باندې عمل وکړو. نو د قدر شپه داسې برکتناکه شپه ده. دا یې لومړی خصوصیت دی چې په دې کې الله ربالعزت د قرآن پاک په شان عظیم الشان کتاب نازل کړی دی. او دا داسې خصوصیت دی چې د دې خصوصیت د لیلة القدر عظمت او مرتبه نوره مچته کړه. یعنی د قرآن د رانازلیدلو په واسطه باندې الله ربالعزت د قدر شپې ته نور هم عزت ورکړ. نو راشي دا شپې په موږ او تاسو را روانې دي، الله ته متوجه شو، د الله ربالعزت نه د خپل د ګناهونو بښنه وغواړو، او تل لپاره د ربالعزت نه د نیکو اعمالو توفیق وغواړو، ځان ته، ټولنې ته، خپل کورنۍ ته، مسلمانانو ته دعا وکړو چې الله ربالعزت دوی ته د نیکو اعمالو توفیق ورکړي او د ګناه او د معصیت نه یې په خپل حفظ و امان کې وساتي. او که داسې ژوند زموږ په غفلت باندې تیریږي، نو په دنیا کې به هم زموږ لپاره راحت او سکون نه وي. تل لپاره به د دنیا په تلاش کې یو، که شپه او ورځ. همدارنګه په آخرت کې به هم بیا موږ سرګردانه یو، د الله په حساب کې به ولاړ یو. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. قدرمنو اورېدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري. ملتیا مو وکړي. فأسن كشيل خاوري يفيدا نندي وارد كدرو كركنشا دبارا ديرات لنشت فدنيا نندي وارد كدرو كركنشا. دوائم خصوصيات دا قدر شبه داده چه پدیش پاک عبادت دا زرو میاشت دا عبادت نبیتر او غرده. الله رب العزت فرمایی لیلة القدر خیر من الف شهر. د قدر شپه چې ده دا بهتر ده د زرو میاشتونه. الله داسې نه دی ویلي چې د قدر شپې عبادت دا برابر دی د زرو میاشتو د عبادت سره، بلکې الله دا ویلي دی چې د قدر شپې عبادت دا غوره دی د زرو میاشتو د عبادت نه. زیاتوالی الله تعالی ته معلوم دی چې الله څومره زیاتی نور هم ورکړی دی. دا د الله رب العزت فضل او دا د الله رب العزت رحم او کرم دی د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم په امت باندې. دا خصوصیت الله رب العزت د رسول الله امت ته ورکړی، بل امت ته چیرته هم نه دی ورکړی. رسول الله صلی الله علیه و سلم د صحابه و کرامو په مجلس کې ناست و او د بنی اسرائیلو د عابدینو تذکره یې کوله چې د هغوی عمرونه دوه سوه کاله دو نیم سوه کاله ول، په دیو کې به هغوی د الله رب العزت طاعت او عبادت کوه. نو صحابه کرام وپسخېدل، ویل یا رسول الله، زموږ عمرونه خو شپېته او یا تر اتیا کلو پورې دي، نو زموږ عبادت به څنګه د هغو عبادت سره برابر شي؟ نو الله رب العزت دا صورت نازل که ویل چې لیلة القدر خیر من الف شهر، د قدر شپه چې ده هغه غوره او بهتره ده د زرو میاشتو د عبادت نه. دا په هر مسلمان باندې را روانه ده چې روژه نیسي په آخره لسیزه کې دی د الله رب العزت طاعت او عبادت وکړي. نو الله رب العزت به هغه ته د زرو میاشتو د عبادت اجرو ثواب ورکوي. دریم خصوصیت او دریم ځانګړتیا د قدر شپې دا ده چې په دې شپه کې جبرائیل علیه الصلاة والسلام سره د نورو فرشتو د آسمان نه راکوزیږي، او هغه مسلمانان که زموږ خویندې دي که زموږ ورونه دي چې د الله رب العزت په طاعت او عبادت کې مصروفه دي، نو جبرائیل علیه الصلاة والسلام سره د نورو ملائکو په هغو باندې سلام کوي. لکه چې الله فرمایي تنزل الملائکة والروح فيها بإذن ربهم من كل امر
سلام هي حتى مطلع الفجر نا نزلیگی ملائکه سرد جبرائیل علیه الصلاة والسلام د الله رب العزت په امر باندې نو دوی سلام کوي په هغه چا باندې چې د الله رب العزت په طاعت او عبادت باندې مصروف او مشغوله وي او دا کار د لمر پریوتلو نه واخله تر سبا راختلو پورې وي. نو قدر منو اوریدونکو په دې شپو کې د الله رب العزت رحمت راورېږي، نو څومره چې کولی شئ هغومره تاسو د الله رب العزت عبادت کوئ. ځان د الله رب العزت د رحمت نه مه محرومئ، ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې کوم کس د لیلة القدر د خیر او برکت نه محروم شو هغه گویا د ټول خیر نه محروم شو او د دې خیر نه نه محرومه کیږي مگر هغه کس هغه یقینا محرومه وي او یقینا بدبخته وي. الله رب العزت دې موږ په خپل فضل او رحم او کرم سره د خپل رحمت نه نه محرومه کوي. په ځانګړې توګه په دې شپه کې دې الله رب العزت موږ ته د عبادت او د طاعت توفیق را نصیب کړي. نو په دې وجه قدرمنو اورېدونکو د ټولو نه افضله دا ده چې د آخري لسیزې ټولې شپې په ویښه او د الله رب العزت په عبادت کې تیرې کړئ. ټول کال موږ ویده شو، ټول کال موږ خوبونه وکړل، راشئ په دې آخره لسیزه کې د الله رب العزت طاعت او عبادت وکړئ چې په دې باندې الله رب العزت زموږ ګناهونه معاف کړي، الله موږ ته بخښنه وکړي. که لس واړه شپې هم تاسو په ویښه باندې نشئ تیرولی، نو صرف هغه شپې چې هغه طاق شپې دي هغه خو په ویښه کې تیره کړئ. په هغو کې د الله رب العزت طاعت او عبادت خو وکړئ چې هغه یویشتمه شپه، درویشتمه شپه، پنځویشتمه شپه، اوویشتمه شپه او نهویشتمه شپه ده. او که ټوله شپه په عبادت کې نشئ تیرولی، نو څومره چې کیدای شي هغومره خو تاسو د الله رب العزت عبادت وکړئ، څه حصه به الله رب العزت ضرور تاسو ته درکوي. خو زموږ اکثر رونه او خویندې هم شته دی چې په دې شپو کې هغوی هم د الله رب العزت د رحمت نه محرومه دي. یو ساعت دوه ساعتو لپاره هم هغوی د الله رب العزت طاعت او عبادت نه نه پاتي. کم از کم هر سړی خو دې دومره وکړي چې د ماسخوتن او د سهار مونځ دې په جمع سره ادا کړي، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي کم سړی چې د سهار او ماسخوتن مونځ په جمع سره ادا کړي هغه ته د ټولې شپې د عبادت کولو ثواب ورکول کیږي. سبحان الله، څومره مهرباني ده د الله رب العزت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت باندې. خو بیا هم چې څوک محروم شي نو د هغه په محرومتیا او د هغه په بدبختی کې څه شک نشته، هغه یقیني بدبخته دی، هغه یقیني محروم دی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عائشه رضی الله عنها ته یو دعا ښودلې. حضرت عائشه ته پوښتنه وکړه، یا رسول الله، که زه د قدر په شپه پوه شم چې دا د قدر شپه ده، نو په هغې شپه کې زه څه دعا وکړم؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي، اللهم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. ای الله، ته بخونکی، بخنه ته خوښه ګڼې، نو ته زما نه بخنه وکړه، زما ګناهونه معاف کړه. هر څوک چې په هر ژبه کولی شئ، خو کمه برکت چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه الفاظو کې دی چې هغه د مبارک خولې نه وتلي دي، هغه بیا په نورو کې نشته دی. نو دا یاد کړئ چې اللهم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. شپې شپې موږ په لاولهب کې تیرې کړې، شپې شپې د حرام په اوریدلو او د حرامو په لیدلو کې تیرې کړې، راشئ په دې لسیزه کې الله ته کینئ، الله رب العزت نه د خپلو ګناهونو بخښنه وغواړئ، ځان لپاره، د خپل کورنۍ لپاره، خپل اولاد لپاره د الله رب العزت نه بخښنه وغواړئ او دا توفیق وغواړئ چې الله موږ ته د نیکو اعمالو توفیق په باقي ژوند کې را نصیب کړي، ځکه د دنیا ژوند ډیر محدود دی، ډیر لنډ ژوند دی. الله ته به درېږو، الله رب العزت به زموږ نه پوښتنه کوي. که څوک هم په دې شپو کې د الله رب العزت طاعت او عبادت نشي کولی، ځان خو دې د ګناه نه په دې شپو کې وساتي، د خپل اولاد، د خپل کورنۍ، د خپل دوستان خو دې د ګناه نه بچ کړي په دې شپو کې، ځکه په کم متبرک وخت کې چې عبادت کوونکي ته الله رب العزت ډیر اجر و ثواب ورکوي، په هغه باندې د الله رب العزت رحمت راورېږي. دوهمدارنګه په دغه متبرک وخت کې که څوک ګناه کوي،
او د الله رب العزت نافرمانی کوي نو په هغه باندې هم د الله رب العزت لعنت د تیز باران په شان وریږي. نو که په دې شپه د الله طاعت او عبادت نشو کولی، کم از کم ځان خو د ګناه نه بچ کړو، خپل اولاد خو د ګناه نه بچ کړو. اما متاسفانه باید ووایم چې په دغو شپو کې هم زمون کورنۍ او خپله تلویزیون ته ناست یو، هغه فاسد سریالونه او فاسد فلمونه تر سبا پورې ګورو. هغه پلار چې په هغې کورنۍ کې دی، الله به د هغه نه پوښتنه نه کوي. هغه مور چې په هغې کورنۍ کې ده، هغه نه به الله پوښتنه نه کوي. چې داسې د رحمت په شپه کې، داسې د برکت په شپه کې چې د الله رحمت د تیز باران په شان ورېده، تاسو هم د دې نه خپل ځان او د خپل اولاد محرومه کړي وی، په فساد کې اخته وی. نه، که عبادت نشئ کولی، ګناه نه خو خپل ځان او د خپل اولاد وساتئ. حضرت مولانا اشرف علی طهانوی رحمه الله لیکلی دی، لکه څنګه چې څوک محمد رسول الله باندې یو وار درود شریف وایي، په هغه باندې د الله رب العزت لس رحمتونه نازلیږي. العیاذ بالله، که یو کس د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان کې گستاخی وکړي، نو په هغه باندې هم لس لعنتونه نازلیږي. ګرځنده عیب لګوونکی، هغه چغل خور دی، منع کوونکی دی د نیکی د کارونو نه، د حد نه تیریدونکی دی، غټ ګناهګار دی، بدخویه دی، د دینه هر څه علاوه بدذاته دی. نو به هر حال قدرمنو اوریدونکو، دا شپې د الله رب العزت د طاعت او د عبادت شپې دي. په دو شپو کې الله رب العزت تاته د زرو میاشتو نه لا زیات د عبادت ثواب درکوي. نو راشئ چې د الله عبادت په دې شپو کې وکړو. بهتره خدا ده چې آخرې لسیزو کې په ټولو شپو کې د الله عبادت وکړو. که دا نشو کولی، په تاق شپو کې وکړو. که دا هم نشو کولی، څه نا څه یو ساعت دوه ساعته خو د الله په عبادت او په طاعت باندې ځان مصروفه کړو. د خپل د ګناهونو بکنه خو د الله نه وغواړو. که دا هم نشو کولی، د دې نه محرومه یو، دومره همت الله موږ ته نه دی راکړی. د ماسوتان او د سهار مونځ خو په جمع سره په تکبیر اولا سره ادا کړو. که دا هم نشو کولی، دومره زوف الله راکړی، دومره خو وکړو چې ځان خو د ګناه نه بچ کړو، خپل اولاد خو د ګناه نه وساتو، خپله کورنۍ او خپل دوستان خو د ګناه نه بچ کړو. کنی الله رب العزت په غضب او په لعنت کې به گرفتاره یو. د الله رب العزت نه ځان لپاره، تاسو لپاره، د ټولو مسلمانانو لپاره د الله رب العزت د عبادت او د اطاعت توفیق غواړم. او داسې غواړم چې موږ ته الله رب العزت په شپو کې د خپل د اطاعت او عبادت توفیق رانصیب کړي او د ګناه نه موساتي. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوندم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. من دیوار دکه دروغ رکریشیا چت زیان مسید لنا من دیوار دکه دروغ رکریشیا دوباره دیرات لنشت پدیا من دیوار دکه دروغ رکریشیا